غلام حیدر ستورزای بالا اول غلام شبیر مو دی بجلی دا وجه کور که اور لگیده در توان مو شو گره مو خرچ کرده و غپی سیزه و راب طول سنده که دا سوی دی وزه بورمنت سا اپیل کن چه جا مهربانی و که نیسا توان ٹھیک بسم اللہ الرحمن الرحیم اوس تقریبا 5:30 بجے سرا غلام حیدر ول شبیر صوبیدار دا او پکور کی د بجلی پر شارٹ سرکٹ سرا اور ولا کی دو بجلی زیاتی کی تیزی کی دی پوا جے باندے دا غ پورا کور ساغه کی دا غ دا ټول عمر جمع شو دا پونجی دا غ زیورات دا غ دا پنشن ولا سورہ کاغذاتو ټول دا کور سامان وسولو نو مو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اغه کې تحصیل میئر ایم این ایس ایب ایم پی ایس ایب او ڈپٹی کمشنر صاحب او ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ والا حکومت سر دی دیتا خصوصا ز ډیر پر زور اپیل کوم چې دینا مخکې یو کیس چونکہ شوی و 2016 کې اغه پورا رپورٹس ایم این ایس ایب ایم پی ایس ایب ڈسٹرکٹ کوم ڈیزاسٹر مینجمنٹ والا دی او ڈپٹی کمشنر صاحب تا اغه تا ما بای هند او زیوانا بنگت صاحب خپل راغلی او بیزټی کړه او خو اغه تا هیڅ قسم امداد مې اوسا پورې ملاو نه دی شوی زه هم چې دا غریب سړی غلام حیدر چې چون کې بیروزګاری اغه خپل دی دغه پر استوزه کې یو هوا اغه هم د بیماریانو د پر خرڅه کې دغه ولم څه څوره د دې پیسې وي د صندوقونه د بکسونه د کور ټول غوسلو ګورنمنت ته رضا پر زور اپیل کوم چې تاسو کایندلی ډیره مهرباني وي تاسو د غریب سړی سره تاسو امداد وکړو نو د ټول قوم به دې سره حوصله افزایي وشي چې قوم حکومت پاکستان کې انصاف شته وي وسلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو یوزر بیاسا جوسین منگشتا سارا مخاطب دی امید لرم چستا سو بروغو جوڑے گرانو کتن کو تاسو گرو چنن مونگا پا کوہاٹ استر زیبالا ونیج کانسل کے موجود یو دلی که زمونگی ارور سا داغا نم غلام در دی داغا پا کور کی بجلی شارٹ سرکٹ وجه نا چکم دی اور ولا گی دو آغا اور دا وجه کور کی چورا سامان و تاسو فوٹیج کی ٹول گرو چا آغا ٹول وسولو اور دی سرا سرا سکم دی دی غریب چا دا کم جمع کنجی وا چا آغا کی دا وائی چرا ما گاڑی خرچ کړی و دغه گاڑی پیسې اور څه سونه زیورات وو نو تاسو فوټیج کې هر څه وکتلو زه انتظامیا اور څوره زموږ ایم بی ایس ایف دی زموږ څوره د کوهاټ انتظامیا دی ټولو ته درخواست کوم چې غلام حیدر ته د انصاف ورکړی شي اور څوره دې کېدی شي دې سره دې تعاون وکړي دې سره موږ ته راکړئ اجازت ساجد حسین بنگش سنجو ټی